بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو ہوم آف بایولوجی کلاس 7 سائنس تے یونٹ نمبر 4 دے پدی کے بزوتا اس تے او ٹاپک کوما چے ہاؤ ٹو پریوینٹ رسٹنگ. کلا چی مونگا یو میٹل پکولاو زی کی دو کتا سو خیال او کئی آغا وس پنے چی دا دا غی رنگ چی دے آغا خل شی او آغا دانی دانی شی او دا غا وس پنے چی دا آغا زگ زگ شی نو دا غی دے ولے کی گی رسٹنگ وس پنا یا میٹل. نو دغه وسپنه یا د میټل به مونږه د دې رسټنګ چې دا رنګ یې نه بدلیږي زنګ کیږي نو دانې دانې کیږي نو نو دا میټل او یا د وسپنه مونږه د دې نه څنګه بچ کو. اول خبره به کې دا ده چې میټلز تاسو ته پته ده چې میټل هر هغه څیز ته وایي چې د کم څیز نه بجلی پاس کیږي د کم څیز نه هیټ پاس کیږي هغې ته مونږ وایو میټل. نو میټل چې دي اونلی آر وین دے آر ایکسپوز ٹو ایئر د دې خبرې مطلب دا دی چې میټل اونلی میټل صرف او صرف رسٹ کیږي سقا کیږي زنګ کیږي دانې دانې کیږي رنگ بدلی وین کلا دے آر ایکسپوز کله چې دا مونږ په کولاوز کې کیږي دو ٹو ایئر هوا ته. یعنی زوم په کور کې پرس کې میټل لے هغه مونږ د منډو یا د غولي په منځ کې چې دی هغه مونږ کیږي په دې باندې باران کیږي په دې باندې چې دی هوا لګي دې سره اکسیجن چې دی هغه ریئکشن کوي نو د هغې نه بعد دغه وسپنه یا دا میټل چې دی دا رسټ کیږي. تھینک اپ ویز وایي د دې سو طریقو سوچ وکړي ټو پروټیکټ چې مونږ بچ کو د میټل دغه میټل فرام ایکسپوجر ټو ایئر چې هوا سره د دې کم تعلق چې دی هغه رانه شي. یعنی دا میټل چې دی دا د سقا کېدو نه بچ شي د زنګ کېدو نه بچ شي. څه طریقې ستاسو په دې کتاب کې ښوللي چې اپیو یو سو سجیشن مشورې آر هغه مشورې چې دي هغه دا دي پروټیکټ حفاظت کوي اینڈ ډو ناٹ الو او مه پرېږدی اینی مټیریل یو سیز میډ آف میټل چې هغه د میټل نه جوړي ټو بی لیفټ ان اوپن په کولاوزي کې باندې پرېږدی. چې کم سیز د میټل نه جوړ لی هغه به چرې هم په کولاوزي کې نقد دی د هغې به حفاظت کوي لپاسې بیا ټوکی اچوئ یا بګې بل سیز اچوئ چې په دې باندې د نور رڼا یا د هغې نه علاوه چې د اکسیجن سره دا ریئکشن نه کوي ځکه چې یو سیز الو رسټ کیږي کله چې اکسیجن د هغې سره ریئکشن کوي. ٹھیک شو. ها اپلای ا کوټنګ رنګ ولا ورکوي یا بی بل سیز چې دی هغه به کیږدی او اندر میټل د یو بل میټل دیټ ډز ناٹ گیټ روسٹڈ ایزیلی چې هغه به اسانه باندې نه زنګ کیږي. لکه برس کې یو میټل دی هغې له تاسو رنګ ورکوي نو هغه رنګ چې دی هغه په دې میټل باندې لپاس یو پټ جوړ کړي نو هغه پټ چې دی هغه چې کله سغا کیږي یا هغه پټ غورځیږي نو هغه ډېر وخالي نو د هغې سره به دا وسپنه چې دی دا به بچ شي دغه میټل چې دی دا به بچ شي. دیس از آلسو کال گیلوینایزنګ او دې ته مونږ گیلوینایزنګ پروسیس ورته وایو یا گیلوینایزیشن ورته ویلی کیږي چې یو میټل یا یو وسپنه ته ول رنګ ورکړي یا ول لپاسه چې دی کوټنګ وکړي نو دغه طریقې ته مونږ گیلوینایزنګ وایو. په ایم سی کیوز کې راتلی شي په تاسو نه تپوس کولی شي گیلوینایزنګ څه ته وایي. نو په دې طریقو باندې تاسو دا میټل چې دی بچ کولی شي. پینټ د ایکسپوزډ پارټ چې کم پارټ چې هغه ایکسپوز دی آف د میټل ابجیکټ هغه له تاسو رنګ ورکړي لکه سلینډر دی د هغې چې کم پارټ ایکسپوز دی تاسو ته ښکاري چې دا به زنګ واخلي یا د دروازې غلاس کې دی تاسو ته پته لګي دا به زنګ والي دې له پینټ ورکوي چې کله تاسو پینټ ورکوي نو دا به د دغې زنګ کېدو نه یعنی د رسټ کېدو نه چې دی دا به بچ شي. نو دا یو وړکی شان ترې ټاپک وو چې رسټنګ چې دی هغه به مونږ څنګه بنی کوو د هغې په باره کې ما تاسو ته یو څو طریقې ووایم. ګوره خلاصه درته کوم کلاس 7 ساینس دی چې هاو ټو پریوینټ رسټنګ رسټنګ چې دی یعنی د وسپنې زنګ کېده د وسپنې سقا کېده د وسپنې رنګ بدلېده وسپنې دانه دانه کېده یا میټل هغې نه به چې دی مونږ چې دی څنګه دغه وسپنه چې دی دا مونږ څنګه ساتو یا دا میټل چې دی دا مونږ څنګه محفوظه ساتو. نو میټل الو رسټ کیږي کله چې دا صحیح حصه چې ده هغه تاسو هوا سره چې دی هغه ایکسپوز کوي. د دې په باره کې یو څو خبرې دي یو څو سجیشن دي چې دا به تاسو رسټ کېدو نه چې دی څنګه بچ کوئ. اوله خبره پکې دا ده چې د میټل چې دی هغه په کولاوزي کې نه پرېږدی دی الو رسټ کیږي کله چې د دې اکسیجن سره رابطه راشي دې باندې لپاسه بل څه کوټنګ کوئ د بل میټل هغه بیا په اسانه باندې نه رسټ کیږي دې پروسیس ته ویل کیږي گیلوینایزیشن یا د گیلوینایزنګ ویل کیږي او د میټل چې کومه حصہ ایکسپوز ده نه هغه چې دی تاسو رنګ ورکوي. د دې په باره کې یو اگزامپل لې لکه کشتۍ ته تاسو وګورئ په کشتۍ کې زیاتره زموږ سره لرګونه جوړیږي خو په دې کې وسپنه چې دی هغه استعمال شي
د دغه وسپنې کم کانټکټ چې دی هغه سمندر کې د اوبو سره راځي، نو اوبو کې چې دی زوم سره اکسیجن دی یا په هوا کې زوم سره اکسیجن دی، د دې وسپنې سره چې دی د هغې کانټکټ راشي او هغې بیا دا چلو شي دغه وسپنه چې دی زنګ شي او بیا چې د دې خیال ونه ساتل شي په دې کې سوری وشي او دا چې کله بیا په دې اوبو کې ځي نو په دې کښتۍ کې چې دی اوبه ځي دا کښتۍ د هغې سره چې دی درنیږي او دا چې دی دا به بیا ډوبیږي. دغه شان که تاسو جهاز ته وګورئ، که تاسو ګاډو ته وګورئ، پاکې د میټل استعمال چې دی میټل استعمال چې دی هغه پکې شوی، نو د هغې د وجې نه په کار دا ده چې د رسټنګ نه چې دی دا مونږه محفوظه وساتو. که دا پرس که مونږه د رسټنګ نه محفوظه ونه ساتو نو د دې مطلب دا دی د غسیز به رس شي، که هغه وسپنه ده یا تاسو سره بل میټل دی نو هغه به چې دی خراب شي. دغه شان تاسو سره چې کم یو دي هغه ته تاسو وګورئ، یا تاسو بل څیز داسې وګورئ چې هغه زموږ سره میټلي هیټ الیکټریسټي پاس کیږي، نو د هغې رسټ کېده چې دی هغه ضروری ده. لکه پرس که په بورډ کې بجلی په بورډ کې زموږ سره یو میټل چې دی هغه استعمال شوی دی او د هغې چې کم ایکسپوژن دی، مطلب دا چې کم ایکسپوژر دی، د هغې سره د اکسیجن کانټیکټ چې دی راځي په کولاوزو کې، نو هغه بورډ چې دی خرابیږي، نو باقي نقصان چې دی هم ورکېدای شي. یا نور روزمره کوم سیزونه چې دي هغه تاسو استعمالوي، لکه ګاډۍ شوه هغه تاسو استعمالوي، هغه زنګ شوه د هغې خیال ونه ساتلی شي، نو آخره دکه چې دی کې سوری وشي، یا سلینډر شو هغه چې زنګ شي نو باقي چې دی هم سوری کیږي. نو د دې ټوټل نقصان دا دی چې هغه سیز به تاسو ته خراب شي، چې کله تاسو ته هغه سیز خراب شو نو تاسو ته پته ده هغه بیا ضایع کیږي. نو ظاهر خبر دا چې کم میټل یا زموږ سره وسپه نه وي، نو په کار دا ده چې هغې له مونږ د وخت نه چې دی مونږ ولا پینټ ورکړو، چې کله مونږ پینټ ورکړو دې مطلب دا دی دې مونږ ګلوینایزیشن وکړو، په دې باندې مونږ بل کوټنګ جوړ کړو، په هغې باندې ور رڼا لګي یا بیا زموږ سره اکسیجن سره ریئکشن کوي، نو په هغې باندې دا خبرې چې دی بیا اثر نه کوي. کم هغه سیز چې دی نو هغه بس تاسو دپاره چې دی بیا محفوظ